अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू लन तुग़निय अन्हुम अम्वालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैआ व उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। दीन मख की आयतुन ची कम तेर शवी दी आगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कमो खल्कु ची ईमान रावड़े और पोरस द आखिरत बांदी यकीन सातो और द अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर कार को और पहर नेक कार के बेजी गमदे जल्दी का वाला कोई दा से खल नेकान खलक की और दा से खल को नेकी अल्लाह तक़बुल अदा उस दे आयतुन मुबारकों की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दहागे खल को ज़िक्र फरमाई ले दे कम खलक छे कुफर इख्तियारी और खपल मालूना पदा से जई के इस्तेमाली चे हवा द इस्लाम खिलाफी द मुसलमाना खिलाफी दहागे तस्किरा अल्लाह फरमाई ले दा इन्नल्लज़ीना कफ़रू बिशकाग कसान कफ़रू चे काफिरान शवीदी लन तुग़नी अन्हुम अम्वालुहुम लसरबा लर नकड़े शी लद्वी न मालून दद्वी वला औलादुहुम औ न औलाद दद्वी मिन अल्लाह शैआ ला अज़ाब द अल्लाह ना हिस यो सीज़ो यानी ददगी काफिरानो चिकम मालून दी औलादून दी दद्वी न बद अल्लाह अज़ाब लर न की चिकल अल्लाह द अज़ाब इरादा करी दद्वी द पारा व उलाइका हम दगा कसान अस्हाबुन नार दा मलगरी दौर दी हम फ़ीहा ख़ालिदून अवी बदी बदी और के हमेशा हमेशा दपारा ददी ठिकाना ची गम दे हवा जहन्नम दे और दा अहल जहन्नम दी और दी बा हमेश पदा बावूर की मसलु मा युनफ़िक़ूना मिसाल दा हवा माल युनफ़िक़ूना ची खैरात कवी दी फ़ी हाज़िहिल हयातिद दुनिया पदे जवंद दुनिया के कमसल रिहिन पशान दबाद दी फ़ीहा शी बागी के सिर्रुन असाबत यखनी डेरा हरसुन चोरसीगी दा बाद फसल कौमिन यो कौम ता ज़लमू चे ज़ुल्म कड़ेवी अनफुसहुम फ़ज़ानुन खुलो बांधे फ़अहलकत पस हलाक कद आबाद हवा फसल लरा वमा ज़लमहुमुल्लाहु और ज़ुल्म न देखड़े अल्लाह ताला वलाकिन अनफुसहुम लेकिन फ़ज़ानुन दी बांधी अनफुसहुम यज़लिमून दी खपल ज़ुल्म पखपल फ़ज़ान बांधे कड़े दे पलो नफ्सुनु बांधी ज़ुल्म कई पकवलु दागे अमल सरा चे प सबब दागे लायक दा अज़ाब कीगी। साहिब कशाफ रहमहुल्लाह वैली दी चे अल्लाह ताला तशबीह वर कड़े दा मालून लरा चिद्वी वर कवल फ़ज़े आदम नफ़ा की कहा फसल और ब्या बददी फसल जिकम दे अल्लाह हलाक को दारंगे वैली शिवी दी ची मुराद दीना हगा पैसी दी या हगा नफ़क़ा दा चे अबू सुफियान और द मलगरू बा और कवली द बदर को वाक़वानी यानी द दुश्मनी द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चितासु दी पैगम्बर खिलाफ रोज़े और द खिलाफ जिकम दे खबरी हो गई दागे काफिरानु बजी कम दे पाग वक्त की द जंग द पारा जी कम दे द रसूलुल्लाह को दुश्मनी के सहाबों को दुश्मनी की जी कम दे पैसे तकसीम वाली लकदा नन सबाम जी कम दे द हाल दे अल्लाह दे रात माफ़ी होती। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए हवा कसानु ची ईमान मरावड़े दे ला तत्तखिज़ू बितानतन मन इसे तासु पटा अशनाई मिन दूनिकुम बेलता सुना हिस्सों को ला यअनूनकुम खबाला दी पता सो हिस पसाद वक्त
یعنی تاسو د الله نه ما سوا چې کوم دی یا د مسلمانانو نه ما سوا د بل چا سره چې کوم دی اشنایي مه کوئ. دلته علما او مفسرین لیکلي دي چې هر کله بعضو صحابو یهودیانو او منافقینو سره دوستی او یاری وکړله په سبب د خپلولۍ یا د رضاعت چې یو سړی چې کوم دی د یوې زنانه نه تیر ودلی وي یا د ګاونډو په حیثیت باندې الله رب العزت د دین دی منع کړل چې تاسو پټې یارانې د داسې خلکو سره مه کوئ. دارنګې علماو لیکلي حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنهما چې یوې ډلې له مسلمانانو له یهودیانو سره به دوستی او یارانه کوله ځکه چې د دوی سره په خپلولۍ کې او اشنایۍ کې زندگی تیره کړې وه او نور روابط به یې سره ساتلو. نو الله تعالی د دوی د یارانې د کفارو نه منع کړل او دا آیت کریمه نازل کو چې تاسو د پټې یارانې د دوی سره مه کوئ. ودوا ما عنتم او هغه چې مشقت کې واچوي تاسو قد بدت البغضاء من افواههم په تحقیق ظاهر شوي دي خبرې د دشمنۍ له خوا د دوی نه وما تخفي صدورهم او هغه بغض چې پټوي سینې د دوی اکبر ډېر زیات دی. قد بینا لكم الآیات په تحقیق سره بیان کړل موږ تاسو له آیاتونه ان کنتم که تاسو تعقلون چې فکر وکئ په دې آیتونو کې. ها انتم اولئک تحبونهم واورئ تاسو چې هغه کسان چې دوستی کوي له دوی سره ولا يحبونکم او دوی مینه کوي له تاسو سره وتؤمنون او تاسو ایمان راوړی دی بالکتاب په کتابونو ټولو باندې کلو په ټولو باندې په کتابونو ټولو باندې څه مطلب یعنی تاسو په خپل کتاب هم ایمان راوړی دی او دوی کتاب ته هم حق وایي او دوی ستاسو کتاب نه مني نو تاسو لره دوستی لایق نه ده دوی سره چې ستاسو کتاب نه مني او تاسو د دوی کتاب منئ او په ټولو کتابونو باندې ای مسلمانانو تاسو ایمان راوړی دی او تاسو بیا هم د دوی سره محبت کوئ نو دا محبت ستاسو لپاره د هلاکت سبب جوړېږي. واذا لقوکم او په هغه وخت کې لقوکم چې یو ځای شي دوی قالو نو وایي دوی آمنا مونږ ایمان راوړی دی. واذا خلو او چې کله یوازې شي عزو علیکم الانامل نو چې دوی په تاسو باندې ګوتې د ډېر قهر من الغیظ د ډېر قهر قل تو وایا موتو چې مړه شئ بغیظکم په قهر خپل کې ان الله بشک الله تعالی چې دی علیم بذات الصدور الله تعالی په خبرو د سینو باندې خبردار دی. علماء و مفسرین کړي تاسو د هغوی کتاب هم منئ او هغوی ستاسو کتاب نه مني نو مناسب خو دا وه چې ستاسو د هغوی دشمنان وی هغوی ستاسو دوستان وي لیکن معامله دې بل طرف ته چې کوم دی لاړله چې تاسو د هغوی کتاب منئ او هغوی ستاسو کتاب نه مني او بیا چې کله ستاسو سره میلاو شي نو وایي چې موږ ایمان راوړی دی او چې کله ستاسو نه بیل شي نو بیا ډېر د قهر او د غضب نه چې کوم دی خپلې ګوتې هغه چې شي په دې وجه باندې چې مونږ د دوی د نقصان ورسو لیکن موقع نه برابرېږي. ان تمسسکم حسنة که ورسئ تاسو ته یوه نیکي تسؤهم نو خفه کړي دوی وان تصبکم او که ورسوي تاسو ته سیئة یوه بدي یفرحوا بها نو خوشحاله شي دوی وان تصبروا او که تاسو صبر وکړئ وتتقوا او پرهیزګاري وکړئ لا یضرکم کیدهم شیئا نو ضرر به ونه رسوي تاسو ته مگر هیڅ یو شی. ان الله بشک الله تعالی چې دی بما یعملون پوهه دی په هغه خبرو باندې محیط یعنی چاپېره د هغه خبرو د هغې نه او د عمل نه یعنی الله رب العزت د هغوی ټولو چالونه الله ته معلوم دي او کچری تاسو ته یو نیکي ورسي نو په هغې باندې چې کوم دی دوی خفه کېږي او کچری تاسو ته څه بدي ورسي نو په هغې باندې خوشحالېږي. لکه نن سبا چې کوم دی رواج دا دی او نن سبا چې کوم دی څوک د دین کار کوي امر بالمعروف و نهی عن المنکر کار کوي یا د اعلی کلمت الله کار کوي یا د کافرانو سره چې کوم دی په معرکه کې هغه قتل و قتال کوي نو
نو ډېر خلک چې کوم دی په هغوی پسې خبرې کوي نو دا خبرې هغوی ته نقصان رسي بلکې هغه خبره کوونکو ته چې کوم دی خپل نقصان دی د دې د خپل ځان بچ کول پکار دی. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين.